دلته دی نمبر کې څه مشکل دی ښه دا چې نه اخلي نه پوهېږم دغه څه مشکل دی څه چل کوو دې دپاره یا دا نمبر کې کوم ځای کې ما صفر لیکلی صفر په ځای مې ولیکلی چې خو دا څه مشکل دی ګوره ته دغه نمرې کاپي کوم دی ځینې تیار تیار شته دې ځای کې صحیح ده او یا دا دی چې مکمل نمبر نه اخلي نمبر به څه نه څه کمي کم ورکړو ته وای نه اوس اوس ګورو ته دا خو دراتیا شو صحیح شو دا نور مې څه کوم سل او سل دام سل کوم اوس راځم ورته چې څه وکړم دا دې څه فیصدي اوس ابل ریکارډ هغه شو پامینو په ځای چې اف 9 و هم اف 10 و هم کلوز شو ریکارډ صحیح ها سم اف ضربه سو سل تقسیم سوار لسم یا دسم کولا شي مستقیم تقسیم سوار لسم خبر پوش انتر کلک دو فیس نا گو مستقیم نا اخلی دیکھتے بلکی زمان بخل سا مشکل دے ضرب خواہ ضرب سل تقسیم سوار لسم انتر کلک دا ٹیبل کس مشکل دے چار سے کس مشکل دے کھا نظر سے کہا امدہ کا ٹیبل بخی رائٹ کلک ڈیلیٹ کھو ما امدہ کا اخل ما دا ٹیبل کاپی او دلته پیسټ کوم دي چې نو دا واخلم او دلته به راوړم صحیح نه بل به راوړم دا نه اوس دي کې دا یو سل کوم بس لاندې لازم څه کوم دي چې درې کوم دا ټیبل کې څه مشکل زمو په نظر باندې فیلډ فارمولا سم اب ضرب سل تقسیم سوار لسم تر کلک کړم بول دې شخ کې ها نه پیګنه ولا کار نه کوي فارمولا خو مو کتله سیستم ما غیر سیستم دی اوس فرض مثال داسې فکر وکړه چې دې کې د نفر 9.50 فیصدی وړل ده داسې فکر وکړه صحیح شو دا چې کار نه کوي نه پیګنه څوم کار نه کوي فارمولا ما غیر فارمولا اوس ته غواړې درې اوس مثلا دولسم کې مجموعي هغه معلومه فیصدی معلومه کنه څه کوم دلته راځم ټیبل مې پکاره واغستو دا ټیبل مې واغستو صحیح شو دا نو واسطه دې کې مشه چلو کوم او دلته لاندې دا دلته مو تولې کچې مثلا آی ڈی صحیح شو او دې خواته مو تولې کچې کلاس صحیح شو او دلته مو تولې کو پرسنټیج دلته مو تولې کچې آی ڈی نمبر 1 2 3 یو بل چې ټوټه درشي درې کوم شي ټوټل خصې نو د وجه شي ډېر مهم شی دی دلته راغلم مې نه کچې 10 د کلاس صحیح شو دلته مو چې 11 دا او دې کوم لیکو 12 صحیح شو دلته راغلم ګوره لسم سنف کې د 100 په فیصدي نه بیا اشاریه یو ویش په یو لس دلسم کې سودا درا اتا اشاریه 15 او هغه کې دلسم کې 9.5 پینځولې کې 500 شې فاطمه نو زه غواړم دا د درې کلو نور نمرې معلوم کوم چې دا اوس 100% کېږي دا صحیح ده اما هغه طریقه دا ډېره اسانه دلته بلان ورته ودرېږي لاړ به شي انزرټ تا کوئک پارټ تا فیل تا فارمولې تا او سم ابف ورته وای اوس یې سر به سو کېږي اوس یې سر به څو ویلې شي څو لسم ځای نه دا کوم نمرې دي دا فیصدی خود سلو په اساس لیکل شوی دی کنه ضرب سل تقسیم 300 ځکه ټوټل نمرې کدا سل شي دا سل شي دا سل شي سو کیږي او د سل نه موږ فیصدی معلوم ها نو بیا به اوکې کلک اوکې شي کلک ما ته وی سلو را اشاریه سلو د ټول چې فیصدی دا اوس کچیر تاسو وښی نه دا غلط شوی دا موږ غواړو چې دا موږ ته ثبوت کی استاد ته نو بیا راځم ماشيني صاحب اخلي ماشيني صاحب او غلطی نه کوي کنه نو دلته راځم زری کوم ته شروع را نه بیا اشاریه یویش جمع صحیح شو جمع در اتیا اشاریه پینزه جمع نوی اشاریه سو پنزوس سو شوی یعنی د 300 نمرو نه دی نفر 253 اشاریه یویش نمرې وړي دا اخلو ضربوي په سلو کې او تقسیموي په سو باندې په 300 باندې نو څو فیصدی شوه سلو را ته اشاریه سلو خبر پوه شوې دا مکمل فارمولې د چشي دا ورکړه بیا نو زیات چې بیا لاړ شم بیا په دات نخري ګنس کې
صحیح شو کنه دا دې پدې دا ستاسو د نن ورځې داس خپل ریکارډ ته مې پام نو هغه مې چې پزې د F9 وهله F10 یو هغه کلوز شو دا صحیح شو خو صف شو دی مشکل نشته دی.